په څلورم ماډل کې موږ په دې باندې خبرې کوو چې څنګه ته د خپل بوکینګونو ته چې راځي د دې څنګه منیجمنټ وکړي او څنګه خپل میلمنو سره یو ښه کمیونیکیشن چینل ولري. نو د باندې ډېر مهم بحث دی ځکه چې تاسو سره خلک باید خوشحاله پاتې شي، ښه ریویوز ته پرېږدي. افیکټیو کمیونیکیشن پلان باید ته څه شی ولري چې زیاترین بحث ته پخپله ونه کړي. ګیسټي باندې موږ دوباره بیا بحث کوو، لیکن پخپله په ایر بی ان بي کې چیک ان او چیک اوټ ډسکرپشن شته دی، انسټرکشن لیکلی شي چې ستا چیک ان کیدی شي په اتوماتیک لاک باندې وي او دا ته کولی شي چې بل ډور باندې همداسې ډور ډاش دي، مختلفې کمپنیګانې دي چې هغه تا ته ډیجیټل چیک ان درکوي. که تاسو متوجه شئ په جرمني کې چا سفر کړی وي، په نور اروپایي ملکونو همچنان لایم هومز په نوم باندې زه اکثر هغه استفاده کوم کله چې سفر کوم. په لایمز هوم خوبي دا ده چې ته آنلاین چک کوې، تا ته هغوی کوډ لیږي چې څنګه ته ځې په عمومي دروازه کې، په اتاق کې، په پراپرټي ته ځې، هغه کوډ باندې داخلیږي، سبا چې بیرته ځې یو بل کوډ درکوي چې کوډ ووهه او ته د کور نه وځې او ستا ټول اتوماتیک وي، یو انسان سره ستا ملاقات نه کیږي، هیڅ ضرورت هم چا سره ملاقات وکړي. نو ته هم کولی شي دا ټول ایکسپیرینس چیک ان او چیک اوټ دواړه اتومات کړي. که چیرته یو ځای دی، یو بلډینګ دی، اول ته نشي کولی چې خپله یو لاک انسټال کړي او بیا هغه ګیسټي سافټویر سره کنیکټ کړي، هغه بیا ایر بی ان بي او بوکینګ ډاټ کام نور سره کنیکټ کړي چې سړی دلته بوکینګ وکړي، ګیسټي ته اتوماتیک ایمیل ولیکي یا ایر بی ان بي کې ورته اتوماتیک میسج وکړي چې کله موږ تللي وو نور ته انګلینډ ته، ایر بی ان بي کې مې یو ځای بوک کړو، موږ ته میسج راغی چې دا زما د کوډ اډرس دی، د کوډ دی، ون ټایم کوډ جنریشن وي، ون ټایم کوډ انسټالوي او بیرته بیا کوډ دننه کېږي، بیرته چې ستا وخت پوره کېږي کوډ ایکسپایر کېږي. نو ته هم باید یو سټراټیجي چیک ان او چیک اوټ ته ولري. غواړم د باندې خبرې وکړم. دغه افیکټیو کمیونیکیشن مهم دی چې ته باید چې مخکې سره چیک ان کوي، تاسو سره مخکې نه لیکل شوی ټیکس وي، اتوماتیک ورته لاړ شي چې ستا چیک ان څه رقم دی او چیک اوټ دې څه رقم ته دی. همچنان په داخل په کور کې که هغه واشنګ ماشین آن کوي څه رقم ته دی، یا یوټیوب ویډیوز وي هغه دې تیار ورته جوړه کړي وي، لینک دې ورکړی، یا انفوګرافیک وي چې هر میتھډ وي، لیکن دا ډېر مهم دی چې هر یو کس جدا ایکسپلینیشن نه ورکړي، هغه ورته واضح ډول معلوم دي چې څنګه کوي. دا ډېر مهم دی. دویم دا ټول سیستم باید اتومات شي او مختلف ټیمپلیټونه شته دی. ګوګل کې سرچ کا چیک ان ټیمپلیټ او چیک اوټ ټیمپلیټ، بس خلاص. ګوګل کې سرچ کا چیک ان ټیمپلیټس او چیک اوټ ټیمپلیټس، هغوی به حتی ټیکس هم درکړي. نن بحث مې د ورونو او خویندو چې ته باید چیک ان او چیک اوټ ستا ټول کمیونیکیشن باید واضح وي. حتی ستا نمبر ته کوم مشکل دی نمبر تماس ونیسه، وای فای پاسورډ مې دا دی، ټول چې سړی ځي هغه ټول ډیټیل لري، د وای فای پاسورډ دی، د چیک ان دی، د اډرس دی، ورودي زنځ کلی اغستی شم یا کی باکس لري، دا مربوط کې چې ته څه رقم پراپرټي لري او هغه انسټرکشن ته باید ډېر واضح خلکو ته ورکړي وي. مخکې هم ما په دې بحث باندې کړی، خو دا هم باید بیا تکرار کړم چې دا اشتباه ونه کړي چې ستا هم دغه یو پراپرټي یو کور دی په ایر بی ان بي کې هم ده، بوکینګ ډاټ کام کې ده، ایکسپیډیا کې هم ده، همداسې نور پلیټفارمونه هم کې دي او دا د یو بل سره کنیکټ کړي نه دي. زه نه غواړم چې دا درس درکړم، دلیل دا دی چې زه نه پوهېږم ته به کوم پلیټفارم سپه کوې، دا ډېر زیات پلیټفارمونه دي، لیکن غواړم دغه پلان دغه سټراټجي سره شریک کړم چې ته باید دا مینول لاړ نه شي. او ایر بی ان بي کې زه بوک یم تر راځه بوکینګ ډاټ کام کې شپې بلاک کړم، او بوکینګ ډاټ کام کې بوک یم تر راځه ایر بی ان بي کې بلاک کړم. نه، دا کار به نه کوې. ته به څه شی کوې، ته به د دوی کلنډر، یعنی هر پلیټفارم چې استفاده کوې، سمپل ګوګل کې سرچ کا چې هاو ټو امپورټ کلنډر، هاو ټو سینک کلنډر، سمپل سینکرونایزیشن ورته وایي په انګلیسي کې، یعنی یو بل سره څنګه دوی خبرې وکړي چې ګوګل کې په بوکینګ ډاټ کام کې بوک شو، ایر بی ان بي کې بلاک دی، هماغه شپې بلاک دی، بل سړی بوک کولی نه شي او هماغه چیک ان چیک اوټ ایکسپیرینس ته رسیږي. سمه ده، هماغه میسجونه ته رسیږي. دا ډېر زیات مهم دی. اکثر خلک د کې اشتباهات کوي، بیا په تاوان نه راځي، پینلټیان راځي، که تا بوکینګ ډاټ کام هم پینلایز کوي، یعنی تا باندې جرمانه ږدي او هم ایر بی ان بي جرمانه باندې. دا ډېر مهم دی. غواړم تکرار کړم دوباره، ستا باید مخکې نه ټیمپلیټ واضح وي چې ستا وای فای پاسورډ څه شی دی، اډرس څه شی دی، که کوم شی لري، ماشین لري په کور کې، واشنګ ماشین دی، بل څه دی، د هغوی انسټرکشن واضح وي. بهتره ده د یوټیوب ویډیو کې هر څه خلکو ته ښکاره کړي، هغې وګوري. دویم ټارګټ دا دی چې ته باید هغه کوم ماډرن ټیکنالوژي څخه استفاده کړي، که هغه ګیسټي دی، که اتوماتیک لاک دی، کی لاک دی، چې هر څه دی هغه مربوط کړي ستا پورې. دریم دا دی چې ته باید خپل کمیونیکیشن افیکټیولی استفاده کړي، هر چا سره خبرې ونه کړي، ځکه ستا بزنس ټارګټ دا چې اتومات شي او کمترین وخت به کې مصرف کړي او زیاترین انکم تا ته هغه راوړي. دا ټارګټ دی انشاءالله. کولی شي په ډسکرپشن کې په همدې کورس په ډسکشن کې کوم موضوع وي دلته کمنټ پرېږده،
زه برته جواب درکم چې ته خپل کوم پراپرټي حالات راته ووایه، زه برته جواب درکم چې څنګه ورسره مخکې تللی شي. ځکه زه ډېر بحث پرې نه کوم، ځکه ډېر زیات پلیټفارمونه په دنیا کې، زه نه پوهېږم ته به کوم استفاده کوې بغیر د ایربی ان بي نه.